څنګه چاله خیر نه ګرځم یار تا پسې راغلم ما وی چې مزدوري کوي که نه کوي ډېر نه کوي یار مزدوري څوک نه کوي نو به چې تو یو خان سره مې خبره کړې ده نو چې بس یو دېړی ولا کوم څه چې څو چرتا پولیس مولیس را نشی په پټه باندې د کورن راوتو مې چې ځان ته مزدوري وکو شابه ټیر شا زر زر کوا چې ته پولیس را نشی اګه دا وبدې چی ستر اوري دا حکومت اعلان کړی چې ځان سره خپل یو بغرځوي تاو دی الکه چې ما سره شته نه دی خو ته ځان سره کور نه خپل راړا کنه زه خو ډیر تګه شولم یا بدسه او دا ماسکا د سناچه تا ته وایرس ولایږي به بدسه چار وکو چنن مو چټی کو ده ها او څا چې سو څا بس خان صاحب ته یو کنه چې خپل مزدوري راکی او بس دسه کو کنه چې چرته پلیره کوم پولیس ونه ګوري ما نه لره لره ګرځا د سناچه او بس وایرس ولایږي حکومت اعلان کرے چاول اسا بس لاړ شو دا پیسې واخلا خو بس ډېر وختي شو چې موږ راړو ها دا واخلا خان صاحب ما وړي راغلی بنالا ها حکومت هر څه ورکړي دي ها او چې ما ته وایي چې کار څه بس دا سره واخلا ها دا واخلو بس نیمې کو دا سره واخلو بس ځان ته وړو نه چې ګمګې تیر ځان ته واخلو صحیح ده یو ضروری اعلان واورای مکلیتا چکم مسافر راغلی و هغه وفات شوی ده ساڑھے پانچ بجے به جنازہ وی دنیا خورا شوی دا بس نن خو چې چا قبر ته لاړ نړۍ کنه سبا به دا قبر ته نه ځي کنه ځي نو سوچ می دا کولو چې دا خو یو بلی نه او ما په کا دا د قبر ته دم را څوک را ونی بس به کوي خدای یو مسیز دا ټول عوام ته ور کوم چې نن څنګه تاسو کوی کنه سبا به تاسو سره کیږي نن چې چا جنازې ته لاړ نشي کنه سبا به تاسو ورن نرسي